څوک به د اختر انتظار کوي او څوک په ویر سر شو. درځي غیبه شو د شپې بیا څو دورز بچې د کور مخې ته وغورځوله په بوجۍ کې ماشومه مړه ده. کوم ځای پرته وه باچا خبره کوه؟ کور مخې ته ځان ستا ریان یمه چې د دې وړې ماشومې قصور څه و؟ قسم په خدای کله د خان نواب کاکې وه اوس په کرفیو لګېدلې وه ځکه چې کاکې د خانو د نواب وه. بسم الله الرحمن الرحیم. دا پروگرام چې زر کاټ کوم نو دا سبا کې دې شي دا اختر د پاره کمیټي کینی په قاسم علی خان جماعت کې کېدې شي چې سبا نه بل سبا اختر هم وي. ځای په ځای د پټاخو اوازونه دي بلا ماشومان هم په کوڅو کې څوک د اختر مانځلو تیاری کوي ماشومان تقاضی کی د نوی جامو د پیزار څوک به د اختر انتظار کوي او څوک په ویر سر شو. دا یو ماشومه قدرمنو چې بخشو پل علاقه ده دو نیم کالو ماشومه ده د شپې د درځې غیبه شو د شپې بیا څو دورز بچې د کور مخې ته وغورځوله په بوجۍ کې ماشومه مړه ده. پلار یې چې ته مسافر دی هغه غریب په دیره کې ناست دی خپلو لاسونو ته به م ګوري چې زما د لاس پولی خو مقه شان دي خو چې چاله مې ګټه کوله خو رانه چا وخوړل. با مسافر به چا هغه ځای کې چېرته لرې ناست دي د سور ترخ لاندې به سخته سخته مزدوري کوي وایي به چې کاکې ښکلې جامې واغوندي د یوم نه جامې به م یقینا چې مور سنبالې کړي وه ولا کریکې به وي په دې کور کې ایوم نه خو له چا په بوجۍ کې مړه وغورځوله. صاحب زه ډېر زیات خفه شم دې حالاتو چې ګورم که نه په خدای باور کې زه مه یاره چې دې وطن خپې سپکې کم اوسم داسې حالت دی یعنی د دوه نیم کالو ماشومه په هغې به یو سړی خپل مفاد څنګه سرته رسوي د باچا په دې ماشوم حق نشته. ګوره رب کائنات هم په دې کاکي حق نه لري یا خو فرشته یا کاکي خو پته نه لګي څه خلک راسر دي دا دشمنۍ پالي په دې ماشومانو په دې کاکیانو. بہرحال پلار خو مسافر دی خدا و قدرمن دلته یو جماعت الله اکبر جماعت ہوتی زما خیال چې د دې آبادی اخرینی جماعت دی بد یو پی ایس سی او بلب دی وغې ته ولاړ یو زه ښه ده چې ډېره رڼاګانې نشته حالانکه د ډېرو خلکو په دسترو کې به د اوښ کې سمنګار کوي دا وختې نیکه ولاړ دی ماما یې دی او د علاقې څه مشران کشران هم ولاړ دي. کله چې دا پروګرام چلی کېدای شي د اختر شپې ورځي تاسو زموږ مبارکۍ به نه ختمیږي سر و دلته کې به چا جړه نه ختمیږي. بہرحال من خپل حق ګڼو چې دغه تمبو ته ځان ورسو او ریاست ته واغې دارو ته ووایو چې ردې کاکې اخر څه قصور دی دې ماما جی وایه باچا بس ظلم شوی دی زیاتې شوی ډېر زیات وسره جی کوم نور څه وایو بس وړه ماشوم را دوه کالو سبون نشو ویل جی سټی مو تختو لا سټی می پرې خو دا 2 بجې دا بار لو به کولی بار رو ته بس دک مورو لم بوله پاکه کپڑے وته واچو او دې نه کوم مشران وي درې هغه سبق لو لګ او تک 2 بجو نه بس دا هغه بشه کور مخنه بیا بس بیا تقریبا د شپې یولس نیم بجې وچ مړه گزار کم زه پرتاو بچا خبر کوا کور مخته اوسه کې پرتاو چولیدا بس دا نیکی اوس د گاډی هلته ولاړو هغې څنګه بوتلو سټین ته واپس راغلو بس دغه کور مخې ته پرته وه دک مړه وه مړه وه جی وایه جی صاحب ستا نو سی وه جی لارې چېرته مزدوري کوي لارې بار مزدوري کوي جی بار ملکی مزدوري کوي او دا چې کوم دی زه ټیکسي چلوم ټیکسي ډرایور یم زه ما ته رنګو شو دلته نه چې 2 بجې د ماشومه د کوره راکو شوې ده مور یې سنبال کړې ده صفا کړې ده او په مانځه ولاړه ده
او دا لاندې را کوښوي دا چې هغه مونږ خلاص کړی دی مطلب دا دی چې سلامي ګرځولې دی نو انیا ته ویلې دی چې ما شوم کوز شو هغه پسې لګ با روزه چې چاته مطلب لختی ته پرې نه وځي نو هغه پسې بورکې په سر کړی دی بار پسې را کوښوي دا نو هغه مشران لوريانې چې کوم وی هغه مدرسې ته تللی وي سبق له تللی وي دا پسې مدرسې ته لاړه سبق له الته ورله ور پسې چلته وکته نو التم نه و دلته ما ماګانو ما ماګانو پسې منډه کچې جنې خو نشته دی پته نه لګي چې چا کړل لاړه مدا کله پسې ټول چان کو صدره کې و نه لګي دو چې دره کې و نه لګي دون به پسې جمعتونو کې لانو نه وشو لانو نه خو دی خو خدرخیلو دی خو رامکشن سیډونو ټول ته لانو نه وشو ما ته ټلیفون کو چې دا جنې خو نه دره کې شوی دا ورو کا شو زه مازیګر سره رالم چراله لمن وس نور خو سنو جنې نشته دی دا لکان ټول را ته پکور کې یو ځای کې بځای کې مطلب دا دی چې ګرځي را ګرځي او دی تلاش کی دی تلاش کی دی مطلب دا دی ما ته به مې تلاشه تانه ته رپورټ وکا دی لاړه تانه ته رپورټ وکو چې تانه ته رپورټ وکړو هغه وته چې تاسو ما تراو نه پس لکه د مانځ نه پس تاسو بیا راشي دا کچه رپورټ دی بیا بدره دا رپورټ پوخ کو بیا د دې تلاس بجو نه تقریبا وروسته ورل اول د چلاړ نو رپورټ پوخ کو نو بیا دوباره رااله وای کوم ته ملاو شو نو موږ به ته اطلاع وکړو دا غي نمبر راغستو کوم ته ملاو شو نو موږ به ته اطلاع وکړو که تاسو ته ملاو شو نو تاسو به اطلاع وکړو دې زما په کور کې ناس 11 بجې شو سړی 11 بجې شو د ماګان نه وی چې موږ اوس لاړ شو شپراله نور حسین کیږي سبا به د خیر بیا ګورو نو دیم لاړ روان شو موټر سایکل گاډي واغس خپل واغس ورلې واغس لاړ کورونو ته او زما د ټیکسي گاډي لاندې ولاړو او دغه گاډي مې را روان کو په دشتین کې مخامخ دغه شتین دی دشتین کې مې ودرولو او 10-15 منټ به تیر شي چې زه واپس حلته رالم کور ته ختمه چې ګورم په دې لار کې د پړو سره دلته کې لاش پروت دی چې لاش پروت دی نو چې راوچت مې چې ګورم نو دا معمولی ګرمه وه اخپې یخې وي نو دا مې را واغسته چې را وامه ست خو کې سره ډاکټر دی اغه لمه ور وروز غلوله اغه گیټ کولاو نه کوله کله شپه ده کنه نو یاری کی بار سره به یریږي نو خپل گاډی کې مې واچوله الارج ته مې ورسوله الارج ته مې چې څنګه ورسوله نو اغه یلته په کټ باندې چې څنګه سملوله نو اغه ول شاټو نه ماټو نه ورکو چې دا خو په پات شي ودا نو الته مې بیا دوباره یې فایارم وکړو او دا سچوم را لولته نه د دې خزانه تانی او بیا مې پوسټ مارټم لم بوتل د شیر پاوتا پوسټ مارټم کو 4 بجې مې واپس دارا وس د دې سکو سرو کو سر زد ځان تا ریانې مچ د دې وړي ماشومې قصور سو نو خو ما سره دومره پیسې ز خټول روز مزدوري پیسې ورو کې ما سره خود مو پیسې هم نشته چې ما سره د مانه د پیسو مطالبه وکي او نو خو د دې سره ما سره د چا دښمنیانې داسې شته چې یاره ما د چا چرګم وجلی او زما دا ماشومه وجنی او کو وجلی نو ما به وجلی نو دی ماشومی څه قصور دی نو موږ انصاف غواړو او دا انصاف دې موږ ته ملاو شي نور څه ویل نه غواړم وای جی صاحب تاسو دی لکه جی بالکل دا څه قسمه خلک راګړ دی یره جی زه خو بده وم چې صد دی حکومت دا اپریشنونو د لاس له خلک در بدر شوی دی څوک یو ځکه دی رشي څوک بل ځکه پیژنګلو نشته دی چې څوک د کم دی راغلی دی خو بهر حال ټول پښتانه یو او د دې غریب چې کم د دسر کم واقعیا شوی دل دا داسې د چې نه د دښمنی شته نه چې سره تور او سپین شته خو دا ماشوم چې په کوم مقصد او چې تکړی د اوس دا الله ته پتره چې د دې سم مقصد خو دا جنې چې تمړه شوی دا واپس راوړی دا دغه ټیم کې لکه 12 بجې سنخې نه خاني پیوي کنه یره بس یو د زخمونه په دې دغه چې یره غورځولو کې یا کنه اوس مونږه اسې راي هو نشو کای مولو بهر حال لکه زیاتې کړي پولیس ته کړي و باچا نه جی دې چې سم روچا تا زور سره خطو سره زور سره زموږ ځای کې د گاډیو درولو بیا واپس ته مه دی ولا کې ګورو بیٹری سره وا دې ما نه مخ کې و زه د پاسیوم یو 15 ګام مخ کې وی جی او چې دوه کده ویل نو سایه خو می دادا ور مخ ته وتا چولی وری او ګرمو ګرمو مړای ګرمو پی یخې وی مړای ګرمو پی یخې وی سبا سبا وایو نو بزخه وای دای ورس کوم چې داسې ډیر واقعیت شو جی بلا ما شومان او ما شومان خلکو مړکل سړیم گیر شه هو دلته کیسل کې پانسی خوشتا نه تاسو ته مخپت لري جمعه تو استاد یې ته تشریف راوړه دیکھو چې کله کې حد جاری نشي معاشره زنګلی کیږي وکړه جی دا خو زیاتېږي دغه سره نور دغه شانتی کې سونه زیاتېږي خلک زړوريږي په دې سره نو خلکو ته دغه تشجیع ملاويږي نو بس به دغه شانتی کې سونه کوي چې هغه دغه تم لاړ شي تانې ته لاړ شي جیل ته لاړ شي نو هغه دغه کیس وګټي او دغه شي بیروزی به دغه شانتی کې سونه یو اسلامي سزا کراله صد خیال چې دا ماحول به څنګه خي یاره بالکل ماحول به بالکل صفا کیږي ان شاء الله ډیره ډیره مهرباني ډیره ډیره شکریہ
بس استاد جی زبا دو ما چھ ستاسو مسئلے ډیر خکل ډیر درنی دادا جمعه پرشدا زمو د خکل مفتیان دا درنی خبرې کوي کنه صاحب دا ملکی گینا کچره دا ملشوی دا واړ سوک وجلیش دی واړو ته سوک پورتم نشی کته من په بهر دنیا کې سفر کو ډیر ګرځو ډیر ګرځو تب بهر ملک دا مشوم دا سینر شي ټچ کوله سوال نه پیدا کیږي چې تب دا مشوم ټچ کې صاحب دلته ګلالیو سی او د کوسی مخته در ورځم په بوجه کې نو دا کم ماحول نه یقینا چې پولیس په خپل کارو کې د غزالین ته بلا سم واچي خو سټه مې راخکارم کې دی ولستم اکل کله تی مونږ انټرویو لري ډېر مرګري اعتراض هم کوي ویلکه د مرزم ته اصل انټرویو ولې مونږ ته انټرویو زه کالی چې صرف زنګ مخامخ په جړا شي جیل کې بیا خان دی عمدقه یو یاره پې تېر شي چې زه دا مایک ور نږدې کړم زه ورته یم وایه ستا دا لاس څنګه دی بچي لځي عمدقه یاره چې پې تېر شي د دې نه پس خو بیا سرکاري چیلیو ګډان خو په جیل کې صاحبه زمونږ د انټرویو کم از کم په دا یاره تر خو تېر کی په دکې ندامت خورا شي د سترګ لوخ کې خورا شي دا ګیر چاپېره دا درنیت کړی چې دتا دا سوړندې ښکاري چې دغه یاره خو پې تېر شي د هغې نه پس خو بیا یاره تېره نشته زمون کوشش صرف او صرف دا دی چې ریاست او هغه ادارې چې اچھا کار دا دی چې ډېر مضبوط لاس واچي سزا دی نافذه کړي زه یم چې دا نور کم قتلونه کیږي هغې کې سنه یم خو د ماشوم سره تړلې که جنسي زیاتی ده او که قتل دی په دې کې هېڅ قسمه رعایت نه دی پکار صاحبا د یو مسافر کاکې وژلې شوه ځکه نه قیامت راغی او نه انقلاب جوړ شو قسم په خدای کله د خان نواب کاکې وه اوس په کرفیو لګېدلې وه ځکه چې کاکې د خانو د نواب وه بس که داسې نه کېږي صاحبانو دا ماشومان به کور کې بندیوان کو بهر به نه پرېږدو نو زما دا خپرونه سرته رسي چې مونږ درته دعا کوو نو نو که پړکې دې سي خو وایه نور مې پړکې سي نشته دی خو انصاف غواړم مطلب دا دی چې ماته انصاف ملو شي خپل موبایل نمبر که ته مونږ سره شریک کړې ورکول غواړي که څوک در سره قانوني مرسته یا سمنډه تړه کول غواړي نو که ستاسو 0300 450 53 یو ځل بیا وایي 0300 450 53 بهادر الله ډېره مهرباني مونږ تاسو نه دا غم نشو اغېستې خو مونږ خپل حق ادا کوو بې شکه دا مایک تور دی خو دې سره تړلې یو نت دی او اخلاص دی او د دې خبرې دی چې مونږ دا معاشره ښکلې غواړو پاکې غواړو داسې پاک غواړو لکه دا ښکلې او پاک جومات دا الله اکبر جومات څومره ښکلې جومات دی دلته چې راځي اسې یو احساسي چې دا د امن ځای دی دا د پاکې ځای دی مونږ دا جومات نه بهر دا سیمه هم داسې پاک لیدل غواړو زما په دې خبره پړ کې امین وای چلا داسې رز راولي چې زما دا کاکیان محفوظ پاتې شي آمین ډېره مهرباني جی